سلام ستر مشه وخت مو بخیر لاشم شات څخه د 2 بجو یو ساعت خبري ټولګي ته خراغ لاسنن سه شنبه د سنبلې و مال د اگست میاشتې 28 نیټه ده په تل کې پام وکړئ د مهم خبرونو سر ټکو ته امریکا له افغان خز خپل ملاتړ ته دوام ورکوي افغانستان لپاره د امریکا سفارت افغان جنو پر مخ ته زده کړو د حق وخت نه کړی ده له افغانستان سره د دوامدار همکارۍ ژمنه ازبکستان سره په افغانستان کې د ملکي او نظامی وسایطو د ورکشاپونو جوړېدو هوکړه شوې دا دوړ هیوادونو سوداګریزې اړیکې زیانمنولی شي له افغانستانه هند ته روان په انځرو بار یو موټر د بلوچستان په لورلایي کې سوځول شوی دی او د امریکا سویلي کوریا او جاپان ګډو پوځي تمریناتو د شمالي کوریا غوسه راپارولې ده خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافیم د اوسپنې پټلۍ ادارې د عمومي رئیس بخت الرحمن شرافت په مشرۍ پلاوی د ایران د اوسپنې پټلۍ ادارې له مشر او د لارو او ښار جوړولو وزارت له معین سید میعاد صالحي سره کتلی دي په دې کتنه کې د ایران د اوسپنې پټلۍ ادارې مشر سید میعاد صالحي تمه ښودلې چې دا ډول ناستې به د دوه اړخیزو همکاریو د پراختیا لامل شي د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې مشر د ایران د اوسپنې پټلۍ ادارې څخه مننه کړې ده چې د خواف هرات او اوسپنې پټلۍ له لارې د انتقالاتو پیلېدو ته یې ځانګړې پاملرنه کړې ده په ناسته کې د خواف هرات درېیمې برخې اوسپنې پټلۍ له لارې د انتقالاتو پر چټکتیا خبرې شوې او ایرانې لوري ډاډ څرګند کړی دی چې دوی په دغه برخه کې لازمه همکاري کوي او هڅه کوي چې له یاد مسیر څخه د انتقالاتو کچه لوړه شي دواړه لورو دوه اړخیزه ریلي همکاریو په پراختیا ټینګار کړی دی او د خواف هرات درېیمه ټوټه اوسپنې پټلۍ د دواړو هیوادونو په اقتصادي پراختیا کې مهمه بلل شوې ده چې باید ځانګړې پاملرنه ورته وشي د افغانستان لپاره د امریکا سفارت وایي افغان ښځې تر بل هر وخت زیاتې زده کړو ته اړتیا لري د افغانستان لپاره د امریکا سفارت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دوی له افغانانو په تېره بیا له افغان ښځو خپل ملاتړ ته دوام ورکوي سفارت وایي دا مهال د دوی په ملاتړ شاوخوا 600 افغان محصلین د سیمې په پوهنتونونو کې په زده کړو بوخت دي د سفارت په بیان کې د بشکیک له یوه پوهنتونه د افغان نجونو د فراغت یوې غونډې ته اشاره شوې چې د امریکا د سفارت کارکوونکو هم پکې برخه اخیستې د امریکا سفارت دا څرګندونه داس مهال کوي چې د مهال په افغانستان کې د انجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې تړلې خو له اسلامي اماراته غوښتنه شوې ده چې د انجونو پر مخ د ټولو ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي وایي په دغه هیواد کې د بېوزلۍ کچه ډېره لوړه شوې ده او د بشري مرستو ډېره برخه له لویدیځو هیوادونو راځي روزا اوتنبایوه ویلي چې لویدیځ هیوادونه د افغان ښځو او نجونو حقونو پر تامین ډېر ټینګار کوي اوتنبایوه ویلي عربي هیوادونه یوازې په ځینو دیني مناسبتونو کې مرستې کوي چې ډېره برخه یې له لویدیځو هیوادونو څخه کېږي او دا هیوادونه غواړي چې د ښځو او نجونو لپاره د کار او زده کړې حق بېرته ورکړ شي په افغانستان کې مهال تر شپږم ټولګي پورته د انجونو پر زده کړو تر امرسانی پورې بندیز لګېدلی خو اسلامي امارات وایي د شرایطو په برابرېدو سره به د ټولو انجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي له ازبکستان سره په افغانستان کې د ملکي او نظامي وسایطو د ورکشاپونو جوړولو هوکړه وشوه د چارو ادارې لوی ریاست د څارنې او پالیسۍ مرستیال سیف الدین تایب په کابل کې د ازبکستان سفیر شادمانوف یادګار خواجه محمد وی چا او د دغه هیواد د صنعت او سوداګرۍ وزارت لومړي مرستیال خال مرادوف نازم جان او قاسماویچ سره کتلي دي په دغه کتنه کې د ازبکستان سفیر په ډیپلوماټیک او سوداګریزه برخه کې د اسلامي امارت د اقداماتو هرکلی کړی دی او په وینا یې د اړتیا پر وخت به له افغانستان سره هر اړخیزه همکاري کوي د چارو ادارو مسؤلینو د ازبکستاني پلاوي ترمنځ د ازبکستان د تولید کړو ملکي او نظامي وسایطو د ورکشاپونو د جوړولو په اړه هم یوه هوکړه لاسلیک کړې ده په دې 11 مادهیز هوکړه لیک کې د چارو ادارې لوی ریاست کورنیو چارو صنعت او سوداګرۍ مالی او اقتصادي وزارتونو د دې کمیټې غړیتوب لري
د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ایران د پارلمان له پلاوي سره کتلې دي. له ارک څخه په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې لیدنه کې د افغانستان او ایران ترمنځ اړیکو پر پراختیا او د سوداګرۍ او پانګونې پر ودې خبرې شوې دي. خبر پاڼه وایي په دې کتنه کې سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر له ایران څخه د متقابل درناوي په فضا کې ښه ګاونډیتوب او مثبت تعامل غوښتنه کړې او په وینا یې ایران او افغانستان ګډې ګټې لري او اړتیا ده چې په بېلابېلو برخو کې اړیکې پراخې شي. یاد ایراني پلاوی تر دې دمه د اسلامي امارت له بېلابېلو چارواکو سره په یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي. ازبکستان وایي د افغانستان د تحصیلي او تعلیمي پرمختګ لپاره هر ډول همکاریو ته ژمن دي. د لوړ زده کړو وزارت علمي مرستیاله لطف الله خیرخوا د ازبکستان د لوړ زده کړو وزارت د نړیوالو اړیکو د برخې له مرستیال محمد عزیز حکیموف سره په کتنه کې پر مهمو مسایلو خبرې کړې دي. د لوړ زده کړو وزارت ویان پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې خیرخوا په دغه کتنه کې له افغانستان سره په تحصیلي برخو کې د ازبکستان د شو همکاریو ستاینه کړې او له نوموړي څخه یې په تحصیلي بنسټ ټونو کې د ازبکې ډپارټمنټونو د ملاتړ د اوسپنې پټلۍ په برخه کې د ګډې ماسټرۍ او د دکتورا او همدارنګه د ټرانسپورټیشن اړوند د سړک او پل جوړونې تخصصي پروګرامونو د رامنځته کولو او په دې برخو کې د همکاریو غوښتنه کړې ده. په دې حال کې ازبکستاني پلاوی په دغه کتنه کې ویلي چې د افغانستان د تحصیلي او تعلیمي پرمختګ لپاره هر ډول همکاریو ته ژمن دي او په تحصیلي برخو کې به د اړتیاو پوره کولو هڅې وکړي. په دې کتنه کې دواړو لورو ترمنځ افغان محصلینو ته د برسونو د ورکړې په اړه هم خبرې شوي چې د څرنګوالي او امتیازاتو له معلومولو وروسته به پرې هوکړه وشي. له افغانستان څخه هند ته روان په انزور بار یو موټر د پاکستان د بلوچستان د لورلای په سیمه کې سوځول شوی دی. د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیالۍ دفتر یو چارواکي عبدالله اعظم پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي دي چې دغه پیښه یوه ویډیو هم خپره کړې ده. د نوموړي په وینا د دغه انزورو ارزښت 300,000 ډالر و او ورانکارو دا کار کړی دی چې په وینا یې د دواړو هیوادونو سوداګریزې اړیکې زیانمنولی شي. د اعظم وینا که پاکستان له افغانستان سره ښه اقتصادي او ترانزیتي اړیکې غواړي باید د ډال ډول پیښو مخه ونیسي. د پاکستان امنیتي چارواکو په سیمه کې نیمه پوځي ځواک مسؤلینو بیا ویلي چې په دې سیمه کې داسې کومه پیښه نه ده رامنځته شوې. د نږدې 10 میلیونه ډالرو په ارزښت کونړ کې د اوبو کانال جوړیږي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان او د جاپان د نړیوالې همکارۍ ادارې ترمنځ د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت د اوبو لګولو د پروژې هوکړه لاسلیک شوه. دغه پروژه د کونړ په نورګل ولسوالۍ کې د جاپان هیواد له لورې د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت پلي کیږي. د یادې پروژې عملي چارې به په راتلونکي کال کې پیل شي او د 70,000 هکټاره اضافي ځمکې د خړوبولو ترڅنګ به د اوبو مدیریت د حاصلاتو په زیاتوالي او د کاري فرصتونو په برابرولو کې مرسته وکړي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان او د جاپان د نړیوالې همکارۍ ادارې ترمنځ د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت د اوبو لګولو پروژې هوکړه لاسلیک شوه. دغه پروژه چې د کونړ په نورګل ولسوالۍ کې پلي کیږي د 2,000 هکتاره کرنیز ځمکې سربیره د 70,000 هکتاره اضافي ځمکې د خړوبولو توان لري چې په عملي کېدو سره باید د اوبو د مدیریت ترڅنګ د شاوخوا سیمو په زرغونوالي او د کرنیزو محصولاتو د کچې په لوړوالي کې مرسته وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان استازی وایي دغه پروژه چې د سروې کارونه یې په راتلونکي 3 میاشتو کې پیلیږي عملي چاره به یې په راتلونکي 2040 کال کې پیل او په 2020 کال کې د ټولو رغنیزو چارو تر بشپړېدو وروسته به ګټه اخیستنې ته وړاندې شي. د اوبو لګولو د دې پروژې د سروې او ډیزاین چارې به په راتلونکو 3 میاشتو کې پیل شي. د جوړولو عملي چارې به یې په راتلونکي 2023 زیږدیز کال کې پیل شي چې وروسته له 3 کلونو به په 2028 زیږدیز کال کې ګټه اخیستنې ته چمتو وي. د دې پروژې د عملي کېدا په چارو کې د جاپان د حکومت له 9.5 میلیونه ډالرو مرستې مننه کوو. د افغانستان لپاره د جاپان سفیر دغه پروژه د شنې سیمې پروژې هغه برخه بولي چې تتسو ناکامورا په 2003 کال کې د پلي کولو هوډ درلود. نوموړی وایي د دې پروژې له پلي کېدو سره به په مستقیم او غیر مستقیم ډول 2,000 کسان د یادې پروژې له ګټو برخمن شي. د خوړو او کرنې نړیوال سازمان په همکارۍ سره به نږدې 2,000 کسان د دې پروژې له ګټو برخمن شي چې ورسره به د ژوند په ښه کېدا د اوبو د مدیریت او د دوامداره کرنې د پراختیا په برخو کې
به د سیمې له خلکو سره مرسته وکړي. د دې ترڅنګ افغانستان لپاره د جاپان سفیر له افغانانو سره د خپل هیواد د مرستو له دوام خبر ورکوي. Japan will continue to support the people of Afghanistan. جاپان له افغانانو سره خپل مرستو ته دوام ورکوي. هغه افغانان چې له پراخ ننګونو سره مخ دي، موږ له افغانانو سره د دوی د ژوند په ښه کېدو او په خپلو پښو د درېدو په برخه کې مرستو ته دوام ورکوو. د اوبو د مدیریت د برخې کارپوهان هم په افغانستان کې د ورته اوبیزو پروژو پلي کېدل د افغانستان د کرنې د اوبو د مدیریت او کرنیزو محصولاتو د کچې په لوړېدو کې اغېزناک بولي او له نړیوالو مرستندویو ټولنو او هیوادونو د ورته پروژو د ډېرېدو غوښتنه کوي. چې دا پروژه به د خلکو هغه اولیه مشکلات حل کړي. بل دغه د اوبو مهارول ډیر ګټور دی. یو خو دغه ګټه دا ده چې د بزګرانو هغه ستونزې به حل شي چې دلته خپل کښتونه دوی کوي. هر کال د اوبو د نشتوالي له امله کښتونه وچیږي. دغه پروژه د جاپان د خاصو روغتیایي خدمتونو میتود یا PMS له مخې عملي کیږي چې د اوبو د مدیریت او مهار په برخه کې ساده خو خورا عملي میتود ګڼل کیږي. د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د بایو ټاکل کمیټې غونډه کړې ده. د کانو پټرولیم وزارت له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د قیمتي او نیمه قیمتي او سنگاري ډبرو کمیټې غونډې د یادو ډبرو د بایو ټاکل کمیټې غونډه ترسره کړې ده. په دغه غونډه کې د قیمتي نیمه قیمتي او سنگاري ډبرو د بایو ټاکل د کمیټې کاري طرزالعمل د کان کیندنې قانون په اړه بحث شوی دی. په غونډه کې د غرض کمیټې له لوري د یادو ډبرو لپاره د محلي منطقوي او نړیوال والو نرخونو په اساس رویالیټي وټاکل شو. د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړیزو ګډو زده کړو له قومندانۍ څخه 350 تنه فارغ شول. د ملي دفاع وزارت له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې وزارت اړوند د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړیزو ګډو زده کړو قومندانۍ د جګړیزو تامیناتو او جګړیز ملاتړ له ښوونځیو څخه د بېلابېلو قطاعاتو او جزو تامونو 350 تنه سرتیري فارغ شول. په دې تړاو جوړو شوو مراسمو کې مسؤلینو تازه فارغ شوي سرتیري خپلو مسؤلیتونو ته متوجه کړي او هغوی څخه یې غوښتي چې ترلاسه کړي مسلکي زده کړې نورو سرتیرو ته هم ورزده کړي. تازه فارغ شوو سرتیرو د نظام د پیاوړتیا لپاره په هر ډول حالاتو او د هیواد په هر ګوټ کې د خدمت لپاره چمتووالی ښودلی دی. په سرپل کې د اتفاق هستوګنیز ښارګوټی د بنسټ ډبره کېښودل شوه. دا کور او ښار جوړولو وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي د سرپل د ګوسفندي ولسوالۍ په قلکلا کلي کې د دې والي محمد یعقوب عبدالرحمن اکا د کور او ښار جوړولو او نورو مسؤلینو په شتون کې د اتفاق ښارګوټی د بنسټ ډبره کېښودل شوه. خبر پاڼه وایي اتفاق ښارګوټی په 300 جریبه ځمکه کې د ټولو امکاناتو په شتون کې په معیار ری ډول جوړیږي چې پکې شپږ سوه هستوګنیز کورونه، 1200 سوداګریزې هټۍ، مسجد، روغتیا، کلینیک، شنې سیمې، هستوګنیز بلاکونه، سړکونه په معیاري ډول د زیربناو رغول پکې شامل دي. په دې مراسمو کې د سرپل والي د دې ښارګوټي د جوړولو طرحه یو مثبت ګام یاد کړی او په وینا یې د ګوسفندي ولسوالۍ اوسیدونکي د ژوند کولو د مناسبو امکاناتو درلودل او د دوی مسلم حق بولي او دوی به لشنه شته امکاناتو پوره ګټه پورته کړي ترڅو ولس ته غوره خدمات وړاندې کړي. بلخ کې لسګونه میله وسلې مهمات نیول شوي دي. د بلخ امنیه قومندانۍ له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د یاد ولایت په چهارکینټ ولسوالۍ کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات نیول شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دغه وسلو کې 3 میله کلانشینکوفونه، 9 میله تومانچې او یوه پیکا شامل دي چې د امنیتي ځواکونو له لورې کشف شوي دي. د مسؤلینو په وینا د یادې قضیې په تور 3 تنه هم نیول شوي دي. د یادونې وړ ده چې امنیتي ځواکونو په تیر یو کال کې د بلخ په بېلابېلو سیمو کې 250 میله درنې او سپکې وسلې کشف او ترلاسه کړې دي. د اطلاعات او کلتور وزارت وایي بهرنیو سیلانیانو ته ځانګړې موټر پیرل شوي او د لارښوونې په برخه کې یو شمېر ژباړونکي هم ګمارل شوي دي. د اطلاعات او کلتور وزارت د میلمستونونو او سیاحتي شرکتونو عمومي مدیر عصمت الله معروفي هرات ته د خپل سفر پر مهال د دغه ولایت د اطلاعات او کلتور له رئیس سره په کتنه کې ویلي چې له دې وروسته به بهرني سیلانیان له هوایي ډګر څخه تر بیرته ستنېدو پورې د یوه ژباړونکي او ځانګړي موټر پر واسطه لیږدول کیږي. د
معرفي په وینا د سیلانیانو لپاره یو شمېر ځانګړي موټرونه پیرودل شوي او د غراز د بهرنیو سیلانیانو د لارښوونې په برخه کې یو شمېر ژباړونکي هم ګمارل شوي دي. په همدې حال کې د هرات د اطلاعاتو او کلتور رئیس نعیم الحق حقانی وایي چې دغه بهیر به هیواد کې د لا زیاتو سیلانیانو د جذبولو لامل وګرځي. حقانی د سیلانیانو د شمېر زیاتوالي ته په اشاره سره ویلي چې سږ کال هرات ته هم په کورنیو سیلانیانو سربیره زیات شمېر بهرني سیلانیان ورغلي دي. په لسو ولایتونو کې یو څلوېښت کسان د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور نیول شوي دي. کورنیو چارو وزارت د هیواد په لسو ولایتونو کې د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور د یو څلوېښت کسانو د نیولو خبر ورکوي. دغه وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې یاد کسان په هرات، بلخ، زابل، کونړ، نورستان، کندهار، کاپیسا او تخار ولایتونو کې د غلا، قمار، قاچاق، ځورونو، اخلاقي فساد او د وسلو لیږد په تړاو د هیواد په لسو ولایتونو کې نیول شوي دي. دا یادونې وړ ده چې دغه وزارت تېره ورځ هم په بېلابېلو ولایتونو کې د جنایي جرمونو په تور د لسګونو کسانو د نیولو خبر ورکړی و. د اسلامي امارت د مشرتابه د حکم له مخې په یو شمېر ولایتونو کې نوې ټاکنې شوې دي. د اسلامي امارت ویاند ذبیح‌الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې اسلامي امارت د زعیم د حکم په اساس د لوګر مخکینی والي مولوي عبدالعلي قدرت الله د پروان ولایت د والي په توګه ټاکل شوی دی. مجاهد لیکلي دي چې دغه راز د تخار مخکینی والي ضیاءالرحمن مدني د لوګر د والي په توګه او د پروان مخکینی والي عبیدالله امینزاده د تخار د والي په توګه ټاکل شوي دي. دغه راز غور مخکینی امنیه قمندان سید محمد حنیف عباده د بامیانو د امنیه قمندان په توګه، د بامیانو مخکینی امنیه قمندان صدیق الله شاهین د غور د امنیه قمندان په توګه او د کاپیسا مخکینی امنیه قمندان مولوی ضیاءالحق د تخار د امنیه قمندان په توګه ټاکل شوی دي. مجاهد وایي د کونړ مخکینی والی محمد عثمان د کاپیسا د امنیه قمندان، د جوزجان مخکینی امنیه قمندان ملا سراج الدین د فاریاب د امنیه قمندان او د کندوز د علماو د شورا مخکینی رئیس شیخ سنی الله فرهمند د کندوز زون د نظامی محکمې د رئیس په توګه ټاکل شوی دی. د غراز کندوز زون د نظامی محکمې مخکینی سرپرست عبدالوارث د بلخ زون د نظامی محکمې د رئیس په توګه ټاکل شوی دی. په تیرو دوو ورځو کې له ایران څخه له 2000 زیات افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د کډوالو چارو وزارت له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې له ایران څخه په تیرو دوو ورځو کې 2628 تنه افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. په خبر پاڼه کې د هرات د اسلام کلا سرحدي امیر له قوله ویل شوي دي چې د یادو راستنېدونکو له ډلې 1223 تنه د مرستو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندلی دي. د مسؤلینو په وینا دغه مستحقو کډوالو له ډلې هر یو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې شوې دي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې له ایران او پاکستان څخه هیواد ته د افغان کډوالو د راستنېدلو بهیر چټک شوی دی. په میدان وردګو کې د تیرو کلونو په پرتله د مڼو حاصلات زیات شوي دي. د یاد ولایت بڼوالان وایي چې سږ کال یې د مڼو باغونو حاصلات د پام وړ ښه شوي دي، خو د خرڅلاو لپاره یې مناسب بازار او د سړو خونو له نشتون سره مخ دي. دغه ولایت بڼوالان د حکومت غواړي چې حاصلاتو ته یې بازار پیدا او سړې خونې دې جوړې کړي. دغه ولایت ځایي چارواکي بیا ډاډ ورکوي چې د خرڅلاو د بازار او د سړو خونو جوړولو په برخه کې به د بڼوالانو لپاره خپلې هڅې لا زیاتې کړي. میدان وردګ د افغانستان له مرکزي ولایتونو په ډله کې دی چې د مڼو د تولید په برخه کې یې حاصلات ښه کیفیت لري. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام په تیرو شپږو میاشتو کې میلیونونه اړمنو افغانانو ته مرستې رسولې دي. یاد پروګرام ویلي چې د روان کال په لومړۍ نیمایي کې 14 میلیونه اړمنو افغانانو ته د ژوند ژغورنې لومړني توکې رسولي او د یادو مرستو نیمایي برخه اړمنو ښځو او نجونو ته ویشل شوې ده. خو په کابل کې او ځینو ولایتونو کې لا هم زرګونه داسې اړمنې کورنۍ شته چې په تیر یو کال کې ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې. د خوړو نړیوال پروګرام وایي چې د روان کال په لومړۍ نیمایي کې میلیونونه اړمنو افغانانو ته خواړه رسولي. یاد پروګرام زیاتوي چې په تیرو شپږو میاشتو کې 14 میلیونه افغانانو ته چې نیمایي هغې ښځې او انجونې دي اړینې بشري مرستې ورکړې دي.
د روان کال په لومړۍ نیمایي کې د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې له 14 میلیونو زیاتو اړمنو خلکو سره د خوړو په برخه کې مرستې کړي. له دې ډلې نیمایي هغه ښځې او نجونې دي. دغه پروګرام داسې مهال له یاد شمېر افغانانو سره د مرستې ادعا کوي چې په کابل کې زرګونو اړمنو کورنیو له تېرو دوو کلونو راهیسې هیڅ ډول مرسته نه ده ترلاسه کړې. د دې کورنیو غړي وایي نشي کولی څو خپلو کورنیو ته خواړه پیدا کړي. برمی نرسیده کم میرم اگر این بر غریب هست خانم کرایی 4000 کیلومتر نو دارم نه بر دو تا در چار خونه زندگی میکنم در یک جایی که بیخی دیگه قابل گفتن نیست دیگه بخاطر مجبوریت هستم هفت نفر هم نان خورده کردن هست. په ورته وخت کې یو شمېر نورې کورنۍ بیا د بشري مرستو په ویش کې له ناانډولۍ شکایت کوي او وایي دغه مرستې پر هغه کسانو ویشل کیږي چې اقتصادي وضعیت یې سم او حقدار یې نه دي. مدت دو سال است که به ما غیر یک بجز آل چوب دیگه هیچ چی به ما نرسیده آمیدی دیگه با ما وکیل هم نهی وکیل هم میزنه با ما قوم خیش خودش دیگه خلاص ما مردم توال دیگه تا کمک نرسیده کمک نه آمد در مردم زورما رسیده ما مردم نرسیده انا تاقب میکنم که بخاطر باید غربم کمک برسنم. د اړمنو افغانانو غوښتنه دا ده چې د بشري مرستو رسوونکي نړیوال سازمانونه دي د مرستو رسولو پروسه شفافه او مرسته د واقعي اړمنو لاسرسی اسانه کړي. تر ډیره د نړیوال بشري سازمانونو په مرستو نیوکه دا کیږي چې یاد سازمانونو اړمنو افغانانو ته د مرستو رسولو پر ځای ورکړل شوي بودیجه پر خپلو عادي لګښتونو مصرفوي. لغمان کې د یو کانال تخنیکی سروې پیل شو. د کرنې وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په لغمان کې د نهر کریم کانال تخنیکی سروې پیل شوې ده. خبر پاڼه وایي د لغمان د قرغیو ولسوالۍ اړوند د نهر کریم کانال تخنیکی سروې د اف ای او سازمان له لورې د لغمان سندیزې فرعي حوزې په همغږۍ پیل شوې ده. یاد کانال د 800 هکټاره کرنیزې ځمکې د خوړو بولو وړتیا لري او 15000 کورنۍ ورڅخه ګټه پورته کوي. دغه کانال پر غیدو سره به ګڼو خلکو ته اسانتیاوې رامنځته شي. خوست کې 515 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرېږي. د خوست د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلین وایي چې د دغه ولایت مرکز متون سربیره په اسماعیل خیلو مندوزیو ولسوالۍ کې د 10 میلیونه افغانیو په لګښت د څښاک اوبو د دریو شبکو د جوړولو چارې پیل شوې. د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلین ویلي چې یادې پروژې د ناروې هیواد په مالي ملاتړ د دغه ولایت په مرکز متون اړونده کوټ کې پیران کلی او اسماعیل خیلو مندوزه ولسوالۍ کوچه خیلو په کلی کې جوړیږي. دا د پروژو په بشپړېدو سره به 515 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شي. دا یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم د یاد ولایت په یو شمېر نورو ولسوالیو کې ورته پروژې پلې شوي دي. په کونړ کې د څښاک اوبو دوه شبکې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د کونړ په وټپور ولسوالۍ کې د 1,000 امریکایي ډالرو په لګښت د اوبو رسولو د دوه شبکو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د کونړ د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست وایي چې د دغه ولایت د وټپور ولسوالۍ په پیرونۍ او ملکڼو کلي کې د افغانستان بشري مرستو صندوق په مالي ملاتړ د 1,000 امریکایي ډالرو په لګښت دوه شبکې جوړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د مسؤلینو په وینا د یادو شبکو په جوړېدو سره 503 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې دي. د یادې پروژې مسؤلین وایي یادې شبکې د ژورو څاګانو تر څنګ د پایپ سکیم، لمریزې برېښنا، 1.5 متر مکعب د اوبو ذخیرې او 215 څلوېښت نلونو اسانتیاوې لري چې زرګونه خلک به ترې ګټه واخلي. په فرا کې د 250,000 ډالرو په لګښت د اوبو شپږ شبکې جوړې شوې. د فرا د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست وایي چې په دغه ولایت کې د اوبو رسولو شپږو شبکو په جوړېدو سره 2,500 کورنیو ته د څښاک اوبه برابرې شوې دي. د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس مفتي محمد نسیم ویلي چې د پشرود ولسوالۍ په چهارماست، چین فارسي، باغ بیرجن، کندر، چهاردی او نهردشت په کلو کې د آی ایچ ایف
صرف دفتر په مالی ملاتړ د 250,000 امریکایي ډالر په لګښت د اوبر سوال شپږ شبکې جوړي او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. ورته مهال د سیمې اوسیدونکي د دغه شبکو په جوړېدو خوښ دي او له دولت څخه د ورته پروژو د پلي کولو غوښتنه کوي. زابل کې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شوه. د زابل د کرنې ریاست چارواکي وایي چې د خوړو نړیوال سازمان له لورې دغه ولایت په درې ولسوالیو کې 9,013 کسانو ته د خوراکي توکو خوندیتوب، وچکالۍ، د اغیزو کمولو، کرنیزو ځمکو او د تخریب مخنیوي او اوبو مهارولو برخه کې د کار زمینه برابره شوې ده. مسؤلین دغه ګام د زابل د خلکو لپاره ښه زیری بولي او ژمنه یې کړې ده چې دا کسان به د چک نو ګودرونو او کاریزونو جوړولو برخه کې پر کار شي. دا پروژه د 900,000 امریکایي ډالر په ارزښت د یوې میاشتې په موده کې پلی کیږي. د زابل یو شمېر اوسیدونکي هم د یادې پروژې په پایلیدو خوښي ښیي او وایي چې په دې سره به ورته د کار زمینه برابره او اقتصادي ستونزې به یې تر یوې کچې حل شي. دا هیواد په 15 ولایتونو کې دا ګوزند زد واکسین کمپاین پیل شو. د یونیسف د پولیو پروګرام مسولین وایي چې په یادو سلو ورځنی کمپاین کې به 1.5 میلیون ماشومان چې عمرونه یې له 15 کلونو کم وي د پولیو زد واکسین ترلاسه کړي. د پولیو دغه سلو ورځنی کمپاین په بلخ، جوزجان، سمنګان، فاریاب، سرپل او روزګان ولایتونو کې پیل شوی دی. ډاکټران وایي چې که کورنۍ خپلو ماشومانو ته د ګوزند زد واکسین تطبیق نه کړي، ښایي په راتلونکي کې د یادې ناروغۍ د مثبتو پیښو ګرفت الوارشم. دا هیواد په 15 شمالي ولایتونو کې د ګوزند زد سلو ورځنی کمپاین پیل شو. تیر ورځ هم په بیلابیلو ولایتونو کې د ګوزند زد واکسین کمپاین ترسره شو چې پکې 10 میلیون ماشومانو ته یاد واکسین تطبیق شو. د ماشومانو د ملاتړ نړیوال صندوق یا یونیسف مسولین وایي د ګوزند زد واکسین په تازه پیل شوي کمپاین کې چې په بلخ، جوزجان، سمنګان، فاریاب، سرپل او روزګان کې ترسره کیږي، ټاکل شوي 1.5 میلیون ماشومان تر پوښښ لاندې ونیول شي. یو کمپاین د افغانستان شمال پنځو ولایتونو کې پیل شوی ده. دا کمپاین نن لومړۍ ورځ ده. دې کمپاین په ترڅ کې به په دې 15 ولایتونو کې شاوخوا 1.5 میلیونه ماشومانو ته د پولیو واکسین ورکړل شي. د پولیو د منځه وړلو پروګرام ډېرې زیاتې هلې ځلې کوي چې تر هر وروستي ماشوم پورې ځان ورسوي، تر څو په افغانستان کې پولیو ناروغي وایرس له ډېر خپرېدو وساتي. په ورته مهال ډاکټران پولیو خطرناکه ناروغي بولي او د مثبتو پیښو د ډېروالي لاملونه یا بیا لرې پرتو سیمو ته په سمه توګه د واکسین نه رسېدل، ګاونډي هېوادونو په ځانګړي ډول پاکستان ته د خلکو ډېر تګ راتګ او د خلکو کلتوري ستونزې یادوي. وایروسي مرض ده چې د انسان عصبي سیستم باندې اغېزه لري او په ځینې موارد کې کولی شي چې د دایمي او موقتي فلج سبب ګرځي. له بلې مرغې نه په تېرو کالو کې په افغانستان کې د پولیو واقعات زیات شوي ده او د پولیو د واقعات او د پولیو د خطراتو یوازنی مخنیوي لاره دا ده چې هر ماشوم ته واکسین ورکړل شي. ډاکټران که څه هم له ګوزند سره د مبارزې لپاره د عام روغتیا وزارت هڅې ستایي، خو له کورنیو غواړي چې خپلو ټولو له 15 کلونو کم عمره ماشومانو ته د ګوزند ضد واکسین تطبیق کړي. پولیو ناروغي یوه ساري ناروغي ده چې له منتن یا اخته شخص څخه روغو یا صحتمند اشخاصو ته د هغه د بدن د افرازاتو په خاصه بیا د خولې د افرازاتو په واسطه باندې انتقالیږي او د صحتمندو اشخاصو په هاضمي سیستم کې جذبیږي او بیا خپل تاثیرات په عصبي سیستم باندې راښکاره کوي چې فلج یا شل رامنځته کیږي. نو د دې لپاره چې له دې نه مخنیوی وسي، باید هغه ماشومان چې د 15 کلونو عمر کم ده هغوی په هره دوره کې واکسین شي. نو والدینو ته متوصیه هم دا ده چې خپلو ماشومانو ته د ګوزند او یا هم د پولیو واکسین په خپل وخت باندې تطبیق کړي، تر څو پورې زموږ هېوادوال او درځنن دغه کورنۍ د دغه دایمي ماشومانو د دایمي فلج او د دغه ناورونو د دغه ګوزند څخه خلاص واوسي او په آینده کې دا په داسې حال کې ده چې په 2000 کال کې په افغانستان کې د پولیو 55 مثبتې پیښې، په 2020 کال کې 3، په 2022 کال کې بیا 2 او په روان 2023 کال کې بیا په افغانستان کې د پولیو 15 مثبتې پیښې چې ټول یې په ننګرهار کې دي ثبت شوي دي.
اوسم د ملرو له دمی ورسته د خبرونو دوام. ستړي مشې د خبرونو دوام ته خرغلی. نورستان کې د یو سړک د جوړولو چارې پیل شوې. د نورستان د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلین وایي چې د دغه ولایت د نورګرام ولسوالۍ په پنډا او سپلا کلي کې د نږدې 3 میلیون افغانیو په لګښت د یو سړک د جوړولو چارې پیل شوې دي. د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس احسان الله احمد وایي چې یاد سړک د یونپس موسسې په مالي ملاتړ د 2,850,550 افغانیو په لګښت جوړیږي. د مسؤلینو په وینا یاد سړک 1,403 متره په اوږدوالی لري چې په کې به لسګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. په جوزجان کې د 8 کیلومتره سړک د جغل اچولو کار پیل شو. د جوزجان د کډوالو چارو ریاست د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ د دفتر په همکارۍ د دغه د دمردیان ولسوالۍ کې د 8 کیلومتره سړک د جغل اچولو کار پیل کړ. د یاد ولایت د کډوالو چارو رئیس ویلي چې دغه سړک 8 کیلومتره اوږدوالی او 6 متره سور او 15 پلچکونه لري چې د 3,318,215 افغانیو په ارزښت د 3 میاشتو په موده کې جوړیږي. د مسؤلینو په وینا د یادې پروژې په عملي کېدو سره به د سیمې د خلکو ګڼې ستونزې حل شي. په کابل کې د څه باندې 13 میلیون افغانیو په لګښت د کوڅو پخولو چارې بشپړې شوې. کابل ښاروالۍ د ښار د 12مې ناحیې په لومړی او دویم ګذر کې د څه باندې 13 میلیون افغانیو په لګښت د کوڅو کانکریټ کولو چارو د بشپړولو خبر ورکړی دی. د مسؤلینو په وینا د دې کوڅو په جوړېدو سره به د ښاریانو سیمه ییزې ستونزې حل او ګڼ شمېر اسانتیاوې به رامنځته شي. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو او پروژو د تنظیم ریاست استازی انجینر زبی الله رحیمی ویلی چې د لومړی ګذر کوڅې به ټولیزه توګه 1,340 متره اوږدوالی او له 3 تر 5 متره سور لري چې د لښتیو په ګډون یې چارې د 8.1 میلیون افغانیو په لګښت د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شوې. دوی وایي د دویم ګذر کوڅې 8,450 متره اوږدوالی او له 3 تر 8 متره سور لري چارې د 10 میلیون افغانیو په لګښت د 5 میاشتو په موده کې د ملګرو ملتونو د پروژې خدمتونو ادارې په ملاتړ بنسټیزه توګه باندې بشپړې شوې. تیرو 8 میاشتو کې پر پاکستانی ځواکونو سلګونه خونړي بریدونه شوي دي. د دې هیواد امنیتي ادارې وایي چې د څېړنو له مخې په یادو بریدونو کې ټول ټال 318 پاکستاني پوځیان وژل شوي دي. د ترسره شوو اکثره بریدونو مسؤلیت یې ټي ټي پي او د یو شمېر نورو بلوڅ بیلتون غوښتونکو اخیستی دی. ځینې پاکستاني خبریالان د دې هیواد پر ځواکونو د خونړیو بریدونو زیاتوالی مني او باور لري چې د یادو بریدونو دوام په اوږد مهال کې د پاکستان د نظام لپاره خطر دی. د پاکستان رسمي ادارو موندنې ښیي چې په تیرو 2 کلونو کې پر پاکستاني ځواکونه بریدونه زیات شوي، خو حکومت یې تل ټینګار کړی چې په دې هیواد کې امنیتي وضعیت د ښه کېدو لوري ته روان دی. د پاکستان امنیتي ادارو موندنې ښیي د روان کال په لومړیو 2 میاشتو کې 318 پاکستاني سرتیر وژل شوي او په سلګونه نور ژوبل شوي دي. پاکستان خبریالان په دې هیواد کې پر امنیتي ځواکونو د خونړیو بریدونو زیاتوالی مني او وایي چې د یادو بریدونو په زیاتوالي سره د پاکستاني ځواکونو مرګ ژوبله هم په مراتبو لوړه شوې ده. دا خبره خو بالکل درسته چې پاکستان کې وسلوالو ډلو حمله هغه زیاتې کړې دي او تلفات د هغې په نتیجه کې په پایله کې زیات شوي دي. پاکستان کې امنیتي ځواکونه دا وخت د معلوماتو په بنیاد، یعنې د استخباراتي معلوماتو په بنیاد عملیات کوي او کله چې دغه رنګې عملیات کیږي په دغه رنګې حالت کې چې پاکستان ورسره اوس مخ دی، نو بیا احتمال وی چې تلفات وشي. د دغه یو اتیا سلنه پیښو عملان تحریکي طالبان پاکستان او د پاتې 19 سلنه هغو عملان بیا بلوس بلتن پاله بلل شوي. خو د سیاسي چارو کارپوهان وایي د پاکستان سیاسي اقتصادي وضعیت په ناوړه حالات کې دی، خو په خبرې پر دې سربیره هم خبراتي ادارې په لوی لاس خلک مقاومت ته مجبوروي او بیرې ترهګرۍ په پلمه د دوی ځپلو لپاره نړیوالو مرستې غواړي. څرنګه چې ټولو ته معلومه ده چې د پاکستان سیاسي او اقتصادي او نظامي وضعیت
ډیر بحرانی حالاتو کې دی او دوی خپل د پاکستان د استخباراتو جرنلانو کرنلانو سیاستمدارانو لوبه د پښتنو او د بلوڅو سره په داسې یو دریس کې روانه ده چې بلوڅان او پښتانه مجبور او مکلف دي چې د خپل د عزت او د خپل د هویت او د خپل د ژوندانه د خوندي کولو دپاره د پاکستان د آرمی او د پاکستان د استخباراتو په وړاندې ټوپک ته لاس واچوي او د خپل ناموس نه دفاع وکړي. د هغه کرګړن شیطانی او استخباراتي سیاست پایله ده چې د خپل ولس او د سیمې وادو په ځانګړې توګه زموږ د ګران هېواد افغانستان سره کارولی دي. ځینې نور کارپوهان وایي که پاکستان په خپلو بنیادي سیاستونو کې تغییرات را نه ولي او د وسیلې په توګه له ترهګرۍ استفاده بس نه کړي نو ملت او نظام دواړه د تباهۍ پر لوري روان دي. اوسنۍ ترهګرۍ د پاکستان د 50 کاله سیاست، استخباراتي لوبو، پردیو جګړو او په نورو ملتونو باندې د پردیو جګړو د تحمیلولو لامل ده. د پاکستان د پوز مشر جنرال اسم منیر موده وړاندې ویلي و چې په پاکستان کې په تورستي فعالیتونو کې افغانان ښکېل دي او زیاته کړې وه چې په ترهګریزو فعالیتونو کې د افغانانو ښکېلتیا د سیمې ثبات ته زیان رسوي. خو په غبرګون کې د افغانستان سرپرست حکومت ویلي چې افغانان په ترهګرۍ کې ښکېل نه دي او پاکستان باید خپل امنیتي وضعیت په خپله سمه او پاملرنه ورته وکړي. د ازبکستان او افغانستان چارواکي د سوداګرۍ په پیاوړتیا غږېدلی دي. دوی د دواړو هیوادونو ترمنځ د پانګونې د پیاوړتیا د ترانزیټي تعرفو د کمولو او نورو مهمو سوداګریزو چارو په اړه په راتلونکو اقداماتو ټینګار کړی دی. له دې سره کارپوهان د سوداګرۍ پیاوړتیا لپاره له ازبکستان سره ښکېلتیا ګټوره بولي او ټینګار کوي چې سرپرست حکومت باید د کانونو او کرنې په برخو کې پانګونې ته هم پاملرنه وکړي. د سوداګرۍ او صنعت وزارت سرپرست د ازبکستان د سوداګرۍ وزارت د لومړي مرستیال په مشرۍ د ازبکستان له پلاوي سره وکتل او د سوداګرۍ اړوند پر یو شمیر مسایلو یې خبرې وکړې. د سوداګرۍ خونې مسؤلین هم دغه سفر ته له یاد هیواد سره د ترانزیټي او د افغان سوداګرو د ویزو د ستونزو حل له پلوه خوشبین دي او وایي چې په راتلونکي کې به له ازبکستان سره د سوداګرۍ کچه تر دې هم لوړه شي. جدی ستونزې دغه وی چې په ترانزیت کې د دوی کرایګان ډېرې دي او یو څه مشکلات په دغه ارتباط باندې مالونه په وخت او زمان نه راځي. دا د دوی سره په مفصل ډول باندې خبرې وشولې. دوی وعده وکړه چې هم به د ویزې مشکل حل کړي او هم به د دې نرخونو په ارتباط باندې د صدراعظم سره خبرې وکړي. کارپوهان هیواد ته د یاد پلاوي د راتګ هرکلی کوي او د دواړو هیوادونو د سوداګرۍ پیاوړتیا لپاره ګاونډیان په ګډه دا مهمه ګڼي چې سرپرست حکومت دې ورته د کرنې او قانونو په برخه کې د پانګونې زیاتوالي برخه کې پاملرنه وکړي. دا چې په وروستیو کې د دوی یو دیش کسیز حیات افغانستان ته راغلی او د افغانستان د تجارت وزارت په مرسته باندې د خصوصي سکتور او د نورو برخو کې دوی د پانګونې او د مارکیټ د لټولو په هڅه کې دي. دا کولی شي افغانستان دپاره اقتصادي فرصتونه ایجاد کړي ځکه دوی کافي اندازه په مختلفو برخو کې تجربه لري او د دوی تجارت کولی شي د افغانستان لپاره مؤثر واقع شي. دوی په کدوې د تجارتو څخه د افغانستان د معدنو په برخه کې، د انرژي د تولید په برخه کې او یا هم د زراعت او صنعت سکتور د پیاوړتیا په برخه کې استفاده شي. زه باورې یم چې دغه پانګونه به نه یوازې دا چې افغانستان ته اقتصادي فرصتونه رامنځته کړي، بلکې تر څنګ یې کولی شي ډېرو خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي. خو د تمې خلاف یو شمیر نور کارپوهان کابل ته د ازبکستاني پلاوي سفر د سوداګریزو ننګونو د حل لپاره ګټور نه ګڼي. دوی زیاتوي چې منځنۍ کچې عاید لرونکو هیوادونو په افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې او له سرپرست حکومت غواړي چې له شته فرصتونو څخه د لویو پروژو د پلي کولو لپاره ګټه واخلي. نو دغه دواړو ضرورتو ته چې دوی دواړو خپل ضرورتونه پوره کړی سي نو د افغانستان خاورې ته دوی ډیر سخت اړتیا لري چې د افغانستان په خاوره کې سرمایه ګذاري وکړي او دلته سترې پروژې لکه د اوسپنې پټړۍ ده، لکه د برېښنا مزیدي، همداسې نور سترې ترانزیت لارې دي، نو په دې سرمایه ګذاري وشي چې څو دوی ته دغه د ترانزیت لاره مساعده شي. دلته د افغان لوري ته پکار ده چې له دغه راغلي فرصت نه ښه ګټه واخلي او تر څو دغه ګاونډي هیوادونه له ځان
سره همغږی کی هم به د دغه لارو د جوړولو یا د دغه پروژو د تطبیق لاره نه د ترانزیت ټاکس په ستره پیسې لاسته راوړي او د دې ترڅنګ به خپل مشکلات به هم د ترانزیت په برخه کې خپل اموال به مثلا د نړۍ هر هیواد ته خپل صادرات رسولی شي او خپل ضروري توکي به د همدغو لارو نه له استفادې سره خپل هیواد ته راانتقالولی شي. یاد پلاوی د صنعت او سوداګرۍ له وزیر سره د لیدنې ترڅنګ د اسلامي امارت له یو شمېر سیاستوالو سره هم کتنې کړې دي. د بودا مجسمې د افغانستان د تاریخ لوی فرهنګي باب دی او باید سمه ساتنه یې وشي. په بامیانو کې د بودایزم د پلویانو په لاس جوړې شوې مجسمې شاوخوا 1300 کاله تاریخي قدامت لري. د تیرو پیړیو جګړو د تاریخي مجسمې له هغه زیوراتو قیمتي آثارو بې برخې کړې چې ډېر ارزښت یې لره. بامیانو ولایت او بیا په ځانګړې توګه د تاریخي سیمې ته ګڼ داخلي او بهرني سیلانیان ورځي، سو د ډېرو غوښتنه د دغه دوو مجسمو ترمیم او سمه پالنه ده. د مرکزی افغانستان د بامیانو په تاریخي او فرهنګي ولایت کې د پیړیو راپاتې د بودا تاریخي مجسمې په دغه ځای دوه مجسمې جوړې دي. د تاریخي روایتونو له مخې د یوه نومې سلسال او بله یې شمامه نومېږي، یوې نارینه او بله یې ښځینه بلل کیږي. د بودا مجسمو د ایجاد او جوړېدو د کره تاریخونو په هکله اختلاف موجود دی، خو یو عام باور دا دی چې نږدې 2000 کاله پخوا د دې مجسمو ایجاد د بودایزم پیروانو له لورې شوی. د همدې تاریخي سیمو لیدوته د هیواد له لر او بر ګڼ سیلانیان ورځي. دوی وایي له دې تاریخي ابداتو د خپلې خاورې او قوم لرغونتیا ور معلومیږي او ځکه یې لیدوته ورځي. نه والا دلته خو لکه څه رقم هغه موږ او تاسې نور خو به دلته نه وي لیدلي، کتابو کې چې څه موږ لیدلي وو او څه ناڅه د دې نه پاتې وو. اوس خو هغه څه چې په کتابو کې وو لا هغه هم نه دي ترې پاتې. لا کوم په تېر حکومت او تېره دوره کې خلکو ویلي چې په دې باندې کار روان دی، خو داسې خاص څه نه پکې لیدل کېږي. لا چې وګورو چې لا تخریب شوی دی او د جوړېدو لپاره څه خاص نه لیدل کېږي. سیلي بس بدامنی و تیر وقت که دی جمهوریت وقت که چوک راد لینه سای مقیلار که هری پور ازاره و او مشکل و دی بدقی اساس بانه منگ نسوی راد لی دا چو رزی که دا ترزوی می داده سی دی پاکستان را غلی دا او وی ولی دی منگ دی سیاخا که خپل البند دا کوچانی او اغا البند تر آغلی بیم دانی تو کسی وزو بامیان تمزو بندیانی تمزو التا چکر و هو. د دوی په خبره کلونه کلونه د دې تاریخي مجسمو ډیری برخې جګړو او نامنۍ لامل ویجاړې شوې، خو هیڅ عاید بیرغونې په هغه غور نه دی کړی. د سیلانیانو په خبره کې د بودا او ورته نورو تاریخي ابداتو او فرهنګي میراثونو ساتنه ونه شي لري نه ده چې له لاسه به ووځي. فکر کنم که از طرف یونسکو یکی از بوتای بامیان جزء میراثهای فرهنگی جهان شناخته میشه و در گذشته ها پروژه هایی بود که از طرف یونسکو حمایت میشد در قسمت حفظ نگهداری بوتای بامیان و حال باید خود امی سازمان امی یونسکو باید دوباره به خاطر حفظ و ترمیم نگهداری بوتای بامیان وارد اقدام شود. اطلاعات فرهنگ خوب پسر که همدا کار ده پید پتی بانده کارونه او که لکم دا تاریخی جایونه بیا وره غیوی تنها نه تنها دا پنور ولایتو که دیر تاریخونه دست تاریخی جایونه دی چه رغول تضرورت لری. خوب پسر که چه پتی بانده نیمه کاره کار شروع ده حد اقل چه ناچه چار بیمخ کتلیلی وی چه دا بش بڑه که دا بنو بهتره وی. پر داخلی سیلانیانو سربیره دازه ده گرد و بحرانه و سیلانیانو ده دمی اولیدو زای هم ده. انتونیو د افغانستان ښکلا او تاریخي سیمو لیدو ته له ایټالیې راغلی. موږ ورسره د بودا مجسمو پر ټاټوبي بامیانو کې مخامخ شو. هغه له شمشاد سره په خبرو کې بامیانو او بیا بودا مجسمو ته د راتګ په هکله وویل. د بودا مجسمې او په ټوله کې افغانستان په نړۍ کې تر ټولو ښایسته ځای دی. د دې ځای په هکله مې اورېدلی وه، ځکه لیدو ته راغلم. تر دې وړاندې کندهار، هرات او غزنی ته تللی وم. له بده مرغه زه زیات وخت نه لرم چې ډېر وګرځم، خو دا ویلی شم چې افغانستان او تاریخي سیمې خورا لویه پانګه ده. د انتونیو په خبره د افغانستان په هکله یې چې څه ډول اورېدلي هغسې نه دي. د نوموړي په خبره د دغه ځای خلک او کلتور نایابه دی او ډېرې خاطرې به ترې ولري.
all it's beautiful. People, it's beautiful. I stay in افغانستان د طبي سیمو هوا او کلتور او فرهنګ له درک زنګړی دی زه چې هر ځل لایم یو ځانزور ویډیو نه اخلم بلکې له خلکو سره په بیل بیل موضوعاتو غږیږم او غواړم د دغه ځای او وطن په حق لډیر پوهیږم د بودا مجسمې د تاریخ په ډیره پړاوونو کې تخریب شوی ویل کیږي چې روسته زلید طالبانو د واکمنۍ په لومړی دوره کې تخریب او ډیرې لرغونی آثار سره هم لمنځه ولاړل هڅه موکړه د اطلاعات او کلتور وزارت سره په همدې تړاو خبرې وکړو خو وزارت پاک له خبرو کولو ته حاضر نشو خوست کې زرګونو کورنیو ته د وارداتي برېښنا د ویش چارې پیل شوې سیمه ییز چارواکي وایي له هغه وروسته چې سرپرست حکومت واک ته رسېدلی په خوست کې 8000 هغو کورنیو ته برق رسولی چې پخوا یې نه درلود د خوست د ولایتي چارواکو په خبره په دې سربیره یې په یو شمېر مرکزي سیمو ته هم د برېښنا ویشلو پروژه په بشپړېدو ده او هڅه کوي چې په خوست کې د برېښنا ستونزه په بشپړه توګه حل کړي د خوست برېښنا ریاست مسؤلان وایي له هغه وروسته چې اسلامي امارت بیا واک ته رسېدلی تر اوسه یې په دې ولایت کې د برېښنا د ویش 950 ترانسفارمرونه نصب کړي چې پر مټ یې نږدې 8000 کورنیو ته برېښنا ویشل شوې د مسؤلانو په خبره هڅه کوي چې په دې ولایت کې ټولو سیمو ته د برېښنا د لیږد چارې په منظمه توګه ترسره کړي مطمئن درته وایم چې موږ تقریبا 950 ترانسفارمره خلکو ته نوي سوالات موږ کړي دي نصب کړي دي چې هغه جملې څخه تقریبا موږ 8000 کورنیو ته نوي برېښنا رسولې ده د نوموړي په خبره دوی په خوست کې د ټولو سیمو لپاره د برېښنا د لیږد پلان چمتو کړی چې له حکومت سره په تفاهم به پرې د عملي کار چارې پیل کړي مویا همداراز د خلکو د هغو اندېښنو په تړاو چې په دې ولایت کې د برېښنا په متوازن ویش نیوکه لري وایي ځینې مرکزي سیمې دومره لرې لرو د سبتشن نه چې موږ د ولسوالۍ نوم لرې دي یعنې داسې ولسوالۍ موږ لرو چې سبتشن ته ډېر نږدې دي او دا سیمې چې هغه د مرکز په نوم دي خو د سبتشن نه ډېرې لرې دي نو که موږ دا کوشش کړی وای چې موږ د مرکز په نوم مرکز ته برخ رسولی وای نو ممکن په ډېرو امکاناتو کمو خلکو ته برخ رسولی وای او دلته پالیسي د هغه وه چې تاسو په کمو امکاناتو ډېرو خلکو ته برخ ورسوی د خوست برېښنا د رئیس په خبره دوی دا مهال د مرکز اړوند ډېری سیمې او صبری ولسوالۍ ته د برېښنا د رسولو دوه پروژو کارونه روان دي چې په بشپړېدو سره به یې په دغه ولایت کې ټول ټال شاوخوا 3500 کورنیو ته وارداتي برېښنا ونخلول شي صرف په یو پروژه چې موږ تر لاسه باندې روانه ده هغه د صبریو او بل دا پروژه چې موږ ده هغه په هغه کې ده په ډېری کې چې هغه نه ترانسفارمر دی تقریبا هغه به یو 0 کورنیو ته شاوخوا ته برق ورکوي د یادونې ده چې دا مهال په خوست کې څه د پاسه 4500 کورنۍ له وارداتي برېښنا برخمنې دي اخوا خوست میشتې بیا شکایت کوي چې په وروستیو کې د برېښنا پرچاوۍ له ګڼو ستونزو سره مخ کړي او له حکومت په دې برخه کې د خپل حق غوښتنه کوي زابل کې د کرنې او مالدارۍ ریاست په اډانه کې 50 پراختیایي پروژې پیل کیږي د ځای چارواکو په خبره د یادو پروژو د عملي کارونو له پیلېدو سره به زرګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي دوی زیاتوي چې په یادو پروژو کې د وړو چک ډیمونو جوړول د باراني اوبو راغونډول د کاریزونو پاکول او نورې برخې پکې شاملې دي د زابل اوسیدونکي له دغه اقدام خوښ دي او په خپلو سیمو کې د لا زیاتو کارونو او پروژو د پلي کولو غوښتنه کوي زابل کې د 50 پرمختیایي پروژو کار پیل شو دا پروژې د پرمختیایي خدمتونو مرستندوی ادارې او ار ډي او د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان ادارو لخوا د 900,000 امریکایي ډالرو په مالی لګښت ترسره کیږي مسؤلین وایي د یادو پروژو موخه د اقتصادي وضعیت ښه کول د طبیعي کاریزونو د خلو بیا ترمیمول د باراني اوبو راغونډول او د زراعتي ځمکو د خرابېدو مخنیوی دی چې د زابل ولایت د مرکز کلا تر څنګ به د دې ولایت په دوو ولسوالیو کې پلی شي دا پروژه په درو ولسوالیو کې تطبیق کیږي
دغه جمله س شاجی ولسوالی او مرکز او شرصفا ولسوالی او د دې معلم لا تر دې پیو کی او انجوی دلته په زابل کې دا ورډی مو سده او زراعت ریاست سره کار کوي نه لکه ډالر مصرف کوي او په دې کې ونو زرو ډیر شو کسانو ته د کار په بدل کې پیسې ورکوي چې تثبیت کیږي په یوه میاشت کې د زابل ځای مسولینو په خبره دی پروژو کې نظر دیش کسانو ته د شلو ورځو لپاره د کار زمینه برابر شوې ده ورته مهال د یاد پروژو کارکونکي ل خپل پیداسو بوختیاو خوښ دي دوی دا ډول پرمختیايي پروژې خورا مهمه بولی او د دوام او لا زیاتې دوه غوښتنه کوي ډیر خوشاله یو نو دیس خډیر مننه کوم چې مطلب کار زمینه برابر کاو دا ځوانان ډیر بیکاره ول دوی سره ډیر خوشاله سم چې کار زمینه برابر موږ د انجنیرانو له ذهنیت سره اورو د دې له تعلیم له تر ګټ له اورو چې دا د کاریزو لپاره په لوړ سات سره باندې ډیر پیدا ورته کوي دا کښنی کښنی کړیانې بولي هر شي بولي دا ډیر پیدا مندې موږ ډیر زبسي ګرد هغه د خدای بیچارهګان دي چې ودغه ځای ترغلي دي د دوور په خاري نسته او بو وچ سوالي ګرد د غي لای بلای ګرد موږ دا ګور وسته دا څو څو غري څو مخلوق تاسو ترغلي خاص د خپل بي وزلي سره د خپل بي چارګي دا پر مختیایي پروژو کې داسې مهال زرګونو کسانو ته د یو لن مهاله مودې لپاره د کار زمینه برابرېږي چې لا هم په زابل او د هیواد په نورو ولایتونو کې یو لوی شمیر خلک له پراخې بیکارۍ او اقتصادي فقر څخه شکایت لري د ننګرهار ولایت د درینور ولسوالۍ وسیدونکو شکایت لري چې روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نه لري د درینور ولسوالۍ وسیدونکو وایي چې د غلطه نفوذ زیات شوی او دوی ته وړاندې کیدونکي خدمات کافي نه دي د ننګرهار درینور ولسوالۍ چې د حکومت له لوري په ملي پارک هم نومول شوی خلک له روغتیایي خدمتونو شکایت کوي دا د درینور ولسوالۍ د مچګنډول کلی روغتیایي کلینیک دی دلته هر ورځ د څلور لویو کلو ترڅنګ د کونړ له ځینو سیمو هم ناروغان راوړل کیږي د دې سیمې اوسیدونکي وایي دا کلینیک د دوی روغتیایي ستونزې نشي حلولی او په خبره یې درمل او خدمات پکې په نشت حساب دي صحت برخه کې موږ ډېر زیات مشکلات لرو دلته یو ناچیزه ونې یو کلینیک لرو هغه په نش حساب دی او دغه ډېر زیات دی څه ورته ولس ډېر زیات دی او داسې یو کلینیک دی چې نش په حساب دی نو پر څه ووایې نو د دې موږ د دولت نه دا غوښتنه ده چې یو درینور کې ولسوالۍ کې یو څلور قریې کې یو کلینیک لري او دا یو شخصي کور کې دی او دا موږ غوښتنه کوو چې دا تعمیر جوړ شي د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي دوی په درینور کې 15 لوی روغتیایي مرکزونه لري او هغو سیمو ته چې خلک پکې کلینیک ته لاسرسی نه لري ګرځنده روغتیایي ټیمونه لیږي موږ عامې روغتیا ریاست کوم نظارت کوونکي ټیمونه چې دي هغه هلته زیرو روزمره په میاشت کې نظارتي پلان له مخې نظارت ترسره کوي او درمل نه وي هغه کومه موسسه چې دغه هلته روغتیایي خدمات تطبیقوي هغوی ته لارښوونه کوي چې درمل په وخت باندې ورته ولیږي دغه کلینیک چې ده په ډېره لرې او پرته او غرنیزه ساحه کې ده واقعا دغه تعمیر ستونزه لري او موږ پلان کې لرو انشاءالله چې د همکارو موسسو په مرسته باندې د خپلې بودیجې څخه دغه کلینیک لپاره یو تعمیر معیاري تعمیر باندې جوړ کړو د چارواکو په خبره د دې ولایت په ډېرې ولسوالیو کې ګڼ روغتیایي مرکزونه جوړ کړي ترڅو خلک کلینیکونو ته نږدې لاسرسی ولري تاسې څه مثالونه به لیدلي وي موږ په ننګرهار کې د زیاتره لرو پرتو سیمو روغتیایي مرکزونو ته چې ودانۍ نه وي یا د جنګونو له امله ویجاړې شوي وي هغوی ته هم نوي معیاري تعمیرونه جوړ کړي د درینور ولسوالۍ زیات خلک په غرنیزو او لرې پرتو سیمو کې ژوند کوي چې د اقتصادي او روغتیایي ستونزو ترڅنګ د سړک خرابوالي او ځینو نورو ستونزو څخه شکایتونه کوي شکیل احمد سید شمشاد نیوز ننګرهار خبرونه مهمه نمره ولمالتیا مننه پاتې ورځ مې کومره